MashaAllah, subhanallah, alhamdulillah, mashaAllah, mashaAllah. Wow, fantastic, zabardast. Am fost timp pe bunier că dumre bechterine viu sau dumre chestia zei vreo de vagam de Hazrat Rahman patruman. MashaAllah, mashaAllah, mashaAllah. Hai, hai, hai. Salamuna qabul kaiji da time. Zesta sara de unui vilac sara mojud yama. Aur agaliu da bunier yo bal kuli. زای تر اوستا سره شریکو زایدا جی سایره سامې می ساده کنه دې زیاست نه شوما الله دې هر کی الله دې هر تقریبا ګنټه ټریک راته پاتې داس نیمه ګنټه پوری موکو ها ډېر بهترین زای تر اوري څومره کتون کې چې دا ټایم دا ویډیو ګورنه زمون سره اوسې به دې ویډیو کې بس شاکیرا زکریا سره دی او پوری زای ته بزو ها پوری زای ته دا سره تاسو کتلې شي جی سفر هم ډیر وکړو او لږ نوره فاصله هم وله دې ځای ته را ورسېدو دا بسرو په لار کې راځي یقینا ډیر زیات ښکلی ځای دی زاهده شاکره څه به شریکوو یاره یاره به داسې ځای دی که نه چې ما پس ټایم په بونیر کې دومره بهترینه ویو او دومره ښایسته ځای ولیدو او هغه هم د عبدالرحمن په ترو باندې انشاءالله ګرځو به دا بونیر به دې خلکو ته ښایو چې بونیر څومره ښکلی دی او بری زیت هم بوزم ګولیا ناشنا زیری ها انا وی زیری هاي کی راستو ګورې واو فانتاستیک یلا کا صدا سکه رورا دا نو وی ټریک ته ها ها دا نو وری ټریک ته ها زه ته چې دا واورا وا څنګه سره سونه واورا چې کوم بیا مې ګریکی او ختمې با ها دا با ټیر ټایپ او بال ټایپ هم جوړ کړی دی نو تاسو ګورا ها دا به کوته ها دا چې پکته پرې دی کنه زاهیدا ګورا ها لاړو دا غدي لا لا روان دی روان دی روان دی ګوري دونه اوره له ځان سره پاک کړه بالکل بالکل ها جی ستاسو سره یو منفرد یو نه کار د سر شریکوم یو نه خبره هغه دا چې مونږ روانو نو په دې لار باندې اسمان شین دی او نور هم دی په دې شین اسمان نو مونږ باران لیدل دي خدای ته واور اوس کی شو او په دې لګی چې دا هلکه هلکه واور د بین راوریږي او ټول ځای چې کوم دی هغه شین دی او دې ټیم باندې واور وریږي تاسو په څه ولیم شي سبکه وبدي سبکه واوره ده دا الله تعالی قدرت ته او قران کې وی کنه الله تعالی چې کل سیرو فی الارض او زما بس ما کې وګرځي نو دا عجیب وانت کې سیستم دی عجیب وانت کې کار دی دا تاسو لیدل شي د اسمان دا واوري دا ګورې جده دا تاسو دا نظر لیدل شي د برینه اسمان شین دی نه او د برینه دا واوره روانه ده دا طرف قدرت ته طرف نظامونه دي او د شین اسمان نه نه دا تاسو لیدل شي دا تاسو لیدل شي زبردست فانتاستیک ماشاءالله فاینلی مونږه غزې تر اورسیو کوم چې تاسو ته مونږه یادو په سٹارټ کې ویلو چې نوی ځای ته موجو او دې ځای تر اورسیو دا الله قدرت ته بهترین نظر دی او دا غینه ډیره زمونږ د پاره ناشنا خبر ده چې نور هم دی وریس هم دا واور وریږي هغه شان اسنو پال چې کوم دی هغه شان وریږي زاهیدا سوې ویلاګ راغوندو س شریکای یرا صدر رحمان به ټول اول خو بداوی ما چې ما په ژوندګۍ کې داسې ځای نه وریدل زبردست او دا چې دا زمونږه خسته بونیر دی بونیر دی مونږ ګور د کلام پور ټور ولګاو د کلام واور چې دا تاسو ویډیو غانی مګتلی دی بالکل بالکل ویلا دا سي ټور ما چرته نه ولیدل او صدر رحمان بای ډیر شکریا دا چې مونږه دې ته راو وختو ډیر مهرباني تاسو تاسو ته مو راشي بونیر وګورئ بونیر ډیر کولې دی بونیر خلک هم ډیر خدي او تاسو د پرم دا زای او دین علاوه نیکست ان شاء الله خپل ویلا زاهد بای تاسو ته دی ملګرو ته چې تا به زاغه زای ته بوزم د دوسرو دی سایډون دم هغه ډیر کوی دی او تم هم لوی سر به تم هم امید ساتم تاسو دا ویلا خوښ شي یادت نه والو په لو الله سپارم.